د لغمان ولی رحمت الله ارمل نن د شنبې په ورځ د لوی اختر په دویم ورځ د الینګار ولسوالۍ په استقامت د نورستان په کلاګور سیمه کې د ملي اردو د لومړۍ پلې لیوا دویم کنډک له مسؤلینو او سرتیرو سره له نږدې ولیدل. په دې سفر کې له ښاغلي یارمل سره امنیه قمندان سمونوال منظور ستانکزي د لومړۍ پلې لیوا قمندان ډګروال بریالي اورګونوال د ملي امنیت ریاست مرستیال ډګروال قدرت الله اماني او یو شمېر نورو مسؤلینو ملتیا کوله. په کلاګوش کې د ملي اردو د لومړي کنډک قمندان نذیر سیار د خپل مسؤلیت ساحې اړوند هر اړخیز معلومات د لغمان والي سره شریک کړل. هغه ته چې د الینګار او نورستان ولایت د یو شمېر سیمو د امنیت مسؤلیت ورتر غاړې دی چې په خورا ښه شکل یې نو نورو میشتو ځواکونو سره ښه هماهنګي لري او ژمنه یې وکړه چې خپلې مقدسې دندې ته په لا ښه شکل ادامه ورکړي. ورته مهال د یادې سیمې قومي مشر وکیل غلام سخي د لغمان ولي او سره تللي پلاوي څخه مننه وکړه چې د سرتیرو او ولسونو له حاله د اختر په خوښیو کې له نږدې ګوري. نوموړي د لغمان ولي څخه د کلاګوش بند د چارو د سولې او امنیت په برخه کې د هر اړخیزو هڅو او په نورو برخو کې غوښتنې وکړې. خدای موږ تاسو را کړی دا درسونه را کړی دي وبې را کړی دي او خلک بزده ده چې یو ځای کې بل ځای کې مسافري چې تیرې لغنه بهتر دا ده چې دغه تر هم بندې برق ټول افغانستان به ورنه استفاده وکړي او هغه د دا ځمکې خرابې صاحب وړاندې شي د خلکو یو مړی جواری بچیا او تاسې چې تشریف راوړی دا نوې مقرر شوي اصلي زه صاحب تاسې جدي توجه غواړم چې دا هغه باندې بر لپاره چې خلک بیکار دي فقر او بېسوادي سره روبر ودی دی ضرورت را پسی. د لغمان ولی رحمت الله ارمل د ملي اردو د لومړي کنډک له مسؤلینو او ناستې ته راغلو قومي مشرانو له تود هرکلي څخه د مننې سربېره خوښي وښوده چې د اختر خوښي د نجات له پرښتو سره تېروي. هغه وویل د دې وطن اصلي وارثین او پالونکي تاسې یاست او په خپلې دندې او خدمت وویاړئ. نوموړي زیاته کړه تاسې فکر ونه کړئ چې یوازې یاست، موږ مو تر څنګ ولاړ یو او په هر حال کې ستاسې حمایت کوو. وطن او خاوره مو یوه ده او دښمن مو هم یو دی. د افغان حکومت لومړیتوب سوله ده، که څوک سوله کوي هرکلی ورته وایو. د هېواد ابادۍ لپاره د لاسونه سره یو کړي او که دوی بیا هم په افغان وژنه تاکید کوي نو د اقتدار ارمان به ګور ته یوسي. د دې وطن اصلي مالکان هم تاسو یاست، ځکه د خپلو وینو په قیمت یې ساتي او د خپل ځان په بدل کې ساتي. اختر، خوشحالۍ، ښې ورځې، د ملګرو سره اوسېدل، د کورنۍ سره اوسېدل، هر څه مو پرېښي دي او د دې هیواد د سردرو ساتنه کوي. په دې طرف کې تاسې زموږ تقریبا هغه وروستي سربازان یاست چې په دغه جغرافیه کې اوسېږي. رهبري د مقام ولایت، قمنداني د لیوا، قمنداني د امنیت، د ریاست امنیت ملي نن ټول ستاسې احترام ته راغلي او دا احساس درکولو ته راغلي چې تاسو د یوازېوالي احساس مه کوئ. که تاسو نارامه یاست تاسو قمندان د لیوا هم نارامه دي، که تاسو نارامه یاست تاسو قمندان د امنیه هم نارامه دي، او که تاسو نارامه یاست تاسو رئیس د امنیتي ملي او معاون د امنیتي ملي او نور پرسونل هم چوری دي هغه هم نارامه دي. موږ یو فامیل یو، یو وجود یو، هدف مو یو دی، وطن مو یو دی، بیرغ مو یو دی او دشمن مو هم یو دی. که سولې ته زړه ښه کوي راغلل او د دې هېواد د ښایستو څخه خوند اخیستل غوښتل را دي سي ورونو غوندې دې راسره واوسېږي. د دې هېواد د ښکلا او ښایست څخه دې خوند واخلي، خو که پر ځای جګړه انتخاب کړل د اوربند وروسته د هغوی سره د خپل هېواد د ساتنې په خاطر، د خپل بیرغ د رپېدا په خاطر او د دې هېواد په خاطر بیا وجنګېږي، څوک چې د سولې دپاره یو لږ ذره د خیر نیت لري، اراده لري، زموږ غېږې ورته خلاصې دي. خدای دې راولي، ورونو غوندې دې راسره ژوند وکړي. د نورستان، لغمان، مشرقي او د ټول افغانستان د آبادۍ او سوکالۍ دپاره دې اوږه پروژه کار راسره وکړي.
موږ به د ورونو غوندې مینه ورکړو، خو که د ګاونډیو په امر او د ګاونډیو په خوله باندې راځي دا هیواد غواړي، نو د دوی پلرو هم دا ارمان وړی دي، نیکهګانو هم وړی دي، دوی به هم مړي او د دوی راتلونکي نسلونه به هم مړي. د لغمان والی زیاته کړه موږ شاه زلمي لرو او هغه افغان مېړني ځواکونه دي. ښاغلي یارمال د کلاګوش په سیمه کې افغان سرتیري لا ډاډمن امنیت راوستلو، د مقدساتو د ساتنې له نورو ځواکونو سره د لا ښې همغږۍ او په ګڼو نورو برخو کې ګډ کار کولو ته وهڅول. دغه راز یې د سیمې له اوسېدونکو عالمانو او قومي مشرانو سره د اړیکو پراخېدو او د دوی مشورو ته د مسؤلینو پاملرنه لا راواړوله.